مر په وخت کې چغې او پکارې ووهي کیدای شي دا د ژوند د خیرې د مزانی دا ګناه پرېږده نور رمضان دی یا الله رمضان ته مې پاتې کا هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي ده سيد ترمذير ده سنن ترمذير روايات ده روزانا ده اعلان کی گی پر رمضان کی يا باغي الخير اقبل اے ده خير او ده نیکی طلبگار رامخ کشا تقلش رامخ کشا او يا باغي الشر اقصر اے دا شر اے دا گناہ اے دا نافرمانی طلبگار بس تے نور بند شکنا اللہ اکبر دا اللہ طرف میلان کی بس تے نور بند شکنا وسم گناہ کے رمضان راگو تو وسم لا دا گناہ نا نمانا کی گی وسم دا ظلم پا مزور پسی وراوانی وسم پتا کے غفلت دے وسم تا پا جرمون باندے ستوڑے نشولی وسم تا لگے دا اللہ دا بندگی نا غافلی ویا باغی الشر اے دا شر طلبگارا پا گناہونو پسی گرزی اقصر بنش نور دی بازارونو کی مگرزا بس دے نوری نافرمانے نی مکوا دا نظر دی غلط میں استعمالا وا چستا دا روجہ نیٹ تا تیری گی اقصر بنش بندہ دا گناہ پرید نور رمضان دے پا اللہ زانو بخا ویا باغی الشر اقصر دا شر کارونا بتکل بندے پا رمضان کی نبندے کی دے شیداری دا جون دا خیری دا مزانی واللہ چی دا مرک وقت کی چغی و ککاری وحی یا اللہ رمضان تمہیں پاتے کا چی توبو باسم او بخلیش نو رمضانی در کڑے کا نا ولی بی قدری کے پا رمضان کی خطو رضی او شپیری سبا کی گی کا نا ولی در تا دم رسپک کاری دا رمضان زان پا اللہ باندیو بخا کا نا پا زیرہ دی چی بے سڑے چغی وحی پا زیرہ دی چی بے منگا ارمان ہوکو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وَلِلَّهِ عُتَقَاءُ مِنَ النَّارِ وذلك في كل ليلة من رمضان دي توغورا دا جملة بيغا ما درس كي ويلا ولله عتقاء من النار الله رب العالمين دا جهنم نبندگان زادئي الله رب العالمين دا جهنم ندا ازادئي في سلك اي پخبل بندگان بانده چه زمان دا فلانه بنده فلانه بنده فلانه بنده داري جهنم نازاد شي ويلي كي ملائكو وذلك في كل ليلة من رمضان او دا فیصلہ دا رمضان پا ارشپا کی کیگی چھ با ارشپا کی زمان زوان کس خانے استڑے کڑلا کوچی بازار استڑے کڑلو مین بازار استڑے کڑلو پا یو چپل پسی دا سپلو بازار استڑے کڑو دیش پا کی دا تویلے کی دا چھ دا اور نزان بچ کے دا اللہ بندہ وللہ عتقاء من النار وذالک فی کل لیلت من رمضان او قسم پا اللہ چھ منگ دا اور نبچ کیگو پا قرآن ببچ کیگو فزیر دی چھ فضول گرزو فضول خبری کو فضول مجالسم لگوولی دی پزیر پکار دی چھ مگد اللہ کتاب تاو دریگو او دیر لک ٹیم دیر مختصر ٹیمی او یو بلا تجربہ ہو کئی دا دی نیکانو مرگرو تیم سوچ نیکی سر عادت ندی اگر تا دا خبر زمانہ دا کم کسان چھ دی نیکی سر عادت دی مومنان دی او شوق دی دی عبادت سر آگوی تا دا خبر اکو دا یو تجربہ بتا سکڑی نمخ کینا دا خواہش ورطاو چی بڑا دا دیر ٹیم دے بیا بوس پاکی قاری سب کی دے شو دیر اگد رکاتو کی او سینا دا املا دی ماتا شی او سینا چی پخپو شل شی پخپو شل شی دا خبرو تا سمگرانا کی دا خپل خواہش و دا یاد ساتای چی کلا دی لگ غنی حیمتو کدی وقتی با لگ غیرت کی دو منٹا غیرت دے بس ادری گما نا یاد ساتا کلا چی دا کم عمل گرانا می خوچ عظم دیو کدا سانیگی کنا او چې کله عبادت کې بیرته سره خوشاله کې خپي سخت خوشاله دا یو تجربه وکړه دا نیکان مرګري په عام ورځو کې چې کله سره تهجر تر شپې را پاسيږي شیطان ته چې مړه مړه پاسيږي او مړه دا خو یې خشپه دا او برستن پرې دی او دا یا اوړی ورته وي دا خو ډیره وړه شپه دا مړه خوب دی په کې پوره کې ته په لا تهجد هم کې خو کستا سو خېل چې کله سره را پاسي کنه عزم کې جناز ما الله وزنه کوي شپې اخیر ټیم دی الله اسمان ته دنیا ته راغلې دی الله واس کوي اے بندگانو سوکشتا دے چی گناہی کلی چی بخن اور تک سوکشتا دے ساجتی چی زور لاجت پورا کم سوکشتا دے زمان بندہ چی مانا سواری چی زور لا اغوار کم زمان اللہ واس کی سنگا نپاسا بس را پاسی گی نو کستاسو خیلی دی اولا که دا خوب سردی دا سم دیر ورزی دا بدن سم درونی تکلیفی
مجھے کلے دا اودسو کی را تازش او بیا دا عبادتو کی رستو بیا سار لخوشالی کی خپائی خوشالی یاد ساتے ہر عبادت شروع گرانا دا ذکر دا زمنگا غا نفس عدد ندے من دا خواہش دومر تابعی شویو چھ دا عبادت کی شروع کیدل گران دی چھ شروع دے اوکڑا بیدر تا اللہ سا نئی او چھ فارغ شو بیا بس سخ خوشالی چھ الحمدللہ پا مام ٹیم تیر شو اگا چوک کی چھ گپونا لگوالا اگا سخا دوڑی پا دی سپیمو کے ننا وطلی پا غم ٹیم تیر شو اگا دا سخان علی غالی تا چھ ناس دی دی اگا گپونا لگئی پا غم دا ٹیم تیر شو دا یونی مگی انتا پا مسجد کی مام تیر اکڑا اگا پا بیٹکونو کی چھ گپونا لگئی اگا غیبتون راخص دی پا غم تیر شو خو دیر غٹ فرق راگ پتاو پا غم کی دیر غٹ فرق راگ سا عمل نامی تساجی بشین لارا پا غی با دا مغفرت فیصلی کی گی دا جہنم نا دا آزادی فیصلی بکی گی ستانم سر بلی کلے کی گی چنن دا بندم دور نا آزاد اللہ دی پا دی کہ منگ داخل کی او آغا غریب زان لگوناو نا زیاد کر دا ورز روجا او طول ورز خوب کی تیرا شوا او دا غرنگا صرف دی تیر روجا ویلا چی خوراک سکاک مکاوا او شپای پا غفلت کی تیرا شوالا نا آغا خوب روجا ونی ولا و تام روجا ونی ولا خودیر غٹ فرق دے یاد ساتی کل کل و یوشان بندگانی او یو شان منظمو کی پا یو جمع کم شرک شی خو اجر یو شان نہیں لکہ مثلا جمع دا او پا دیو سب کی منگو لاریو خو یو مرگر ہے اغم جمع وکڑلا و بل مرگری مکڑلا خو دی یو با حدیث کے رازی پا دی منز کی لسی سی دی لس برخی دی قبولیت دی یو پا لسو کی لسوانا برخی دا منز قبول شی او دی بل پا لسو کی یوی سا قبول شی نہ رد شی اللہ گر عمل طول ہوکو یو شان خو التا توجہ شوق مینا اگا دا اللہ خوف اگا عدب پا منز کی خوشو دیکھ فرقو نو دا یوشان اجر دا بلبل شان سردی چی یوشان عمل طولو اکو یو عملو یو جمعو طول پا کی شرکو خو فیصلے بلبل شان توشوالی اخبر کیفیتو نجوڑا والغوالی رازی چی منگا دا اللہ نهو غوالو چی یا اللہ منگ لدی دا مقرع کردی دا ستا رحم دے چیز منگ پا جون کدی بیار رمضان راوستا یا اللہ سبحانه و تعالی کہ وہ سبوری منتد کم عمل توفیق نہیں ملاو یا اللہ دین بادی راکا یا اللہ او منتد آغا اعمالنا ممحرم و یا اللہ کم چد بخن اعمال لی پا کم باندی یا اللہ تبخشش کے بندگانو تا یا اللہ دا آغا اعمالنا منتد ممحرم و یا اللہ